السلام عليكم انرجي سورسز توانه کې زرا منګه پریویس لیکچر کې ډیسکس کو انرجي سورسز هغه گیسو یعنی نیچرل گیس پټرولیم ایل او کول دا سی نیوکلیر انرجي سولر او تھرمل انرجي نو منګه بیا هغه گیس کم نیچرل گیس ته دا منګه چکم خصوصیات کې هغه ډیسکس کول بیا ایریز الوکیشن او بیا دا غي چکم فنکشن دی دا غي چکم اهمیت ته رول دی هغه منګه آئندہ کو ڈسکس کو نن منګه لیکچر کې سر ڈسکس کو آئل آر پیٹرولیم تیل یا پیٹرولیم دا څه شی دی د دې مطلب د مل په ترقی کې د اکانومک ډیولپمنٹ د معاشي ترقی کې د دوی څه کردار دی نیشنل ڈیولپمنٹ کې د دوی څه کردار دی بیا د دې ایریاز او لوکیشن کم دی کم کم ځایونو کې دا پیٹرولیم آئل دے چکم پروڈکٹس دے دے چکم پیداوار دے آغا موجود دے بیا منگا رازو امپورٹنس اور پنشن تیلو سا اہمیت دے یا پیٹرولیم او سا کردار یا دورول ادا کوی نو آئل آل پیٹرولیم آئل آل پیٹرولیم پا چکم کیٹیگری کی چکم رازی آغا دے چکم دے دا یو وائڈ ٹاپک دے مطلب یو وائڈ ٹرم دے مطلب آئل آل پیٹرولیم دا منګه یو شان کنسیډر کولم شو د ته منګه ایلم ویل شو پټرولیم بل د دې بیا د کې خو برا فرق بیا شتره ګیپ پاکستاني دا سي د ایلو د پټرولیم چې کم نور پروډکټس دي هغه چې کم مونږ ته ویو ډیزل او ته مونږ ویو کیروسین ایل د خاور تیل دا شان موبلین او دا شان ګنس مېر د ایل د پټرول نور قسمه نور هم ډیر بلا شي قسمونه دي هم مونږ صرف د لا میجر نوم سور کړه د غټ نوم د لا مونږ سور کړه تیل یا پیٹرول یعنی آئل یا پیٹرول دل منگ نمونہ ورکڑی بے دی کی اسمال کیٹیگریز یعنی نور آئل ہم پکرا جی پیٹرول مطلب تاس تمویل چگا موبلین شو ڈیزل شو کیروسین آئل لا سے نور خطرناک چکم دے موپید آئل دگا پیٹرول پروڈکٹس پراتری انرجی سورسز دا انرجی دا توانه یو ډیر اهمه د څنګه چې نیچرل گیس ته د گیس نه بغیر زمنګ د ملک د ترقی زمنګ د ملک چې کم دارومدار دی یا د زمنګ د ملک چې کم د چلولو مشینګری دا هغه د گیس نه بغیر نه کیږي نیچرل گیس یا کنن سبا سم نه شارټیج وو چې د گیس نه د مل ټول سیستم کغه کارخانی دی کغه گاډی دی ټول ترانسپورت اینڈ کمیونیکیشن سیستم هغه ستاب شي دا شاند آئل د پټرولیم نه بغیر د توانه یو غټه ذریعہ ده د ته مونږ یو میجر سورس اف انرجی یو د توانه غټه ذریعہ مونږ آئل یا پټرولیم ته ویل شو ځکه چې کله آئل یو ورځې د پاره یا 15 غنټو د پاره شارټیج راشي یا ختم شي نو د مل د ټول سیستم با کغه بجلی دا کغه ترانسپورت یا کمیونیکیشن سیستم دی مواصلات نظام دی یا د امدوره پت نظام دی یا زمون نور د فیکٹری د کارخانو او د داسې نور د انډستریل سیستم دا بټول بلاک شي دا شان خلکو ته مسلې شي دا وی چې کم مړ ژوند دی دا وی چې کم کړه وړ دی ټول سیستم دا لایف سټایل بټول ډیسټرب شي اګه به ډیر زیات زګ زګ راشي نو دا شان د آئل او د پټرولیم چې کم اهمیت ته دا غي چې کم رول دی دا غي دا هم مونږه یو خاصه فائدہ غيستل شو اوس راځو آئل او پټرولیم از ان امپورټنت سورس اف انرجي د گیس نه بعد چې مونږه چې کم زول ټاپک یعنی پریویس ټاپک ډیسکس کړ چې گیس هم د انرجي یو غټ کمپوننت یو غټ رول ادا کوي یو غټ حصہ لري دا شان چې آئل او پټرولیم د امن توانه یو اهم حصہ ده یو امپورټنت یو وایټل حصہ ده یو میجر حصہ ده چې د گیس نه لکه د آئل او د چکم پټرولیم دی د دې د شارټیج یا د کمیدو نه هم د مل چکم دارومدار دی د مل د چلولو چکم سیستم دی یا کمیونیکیشن سیستم دی یا ترانسپورټیشن سیستم دی هغه به ډیسټرب شي نو د امن توانه یو ډیر اهم حصہ لري economic development or progress of a country completely depends on the petroleum sources the yo mulk de kam da mashi taraqi da ya da gi taraqi da ya progress de economic development de ya national development de da gi uchatwale aga tol darumadar pasare patelo bani aga da petroleum aw da telo che kam zarai de pagi bani laka middle east country ta che mangawuru da saudi arabia da arabeno che kam mulkuna di
عراق شو ایران شو سعودي عرب شو یمن شو دا شان قطر شو بحرین شو ګڼ شمیر ملکونه دي دا ولې د ایشیا ملکونه مخکې دي لکه مطلب دوی سره ګیس هم سره په غټ مقدار باندې دوی سره د پټرولیم د آیل غټ غټ کویان دي کارخانه دي هغه چې کوم مغربي ممالک ته ټاپ سوپر کنټری چې دي کوم دي هغه امریکا دا هغه چاینا دا هغه فرانس ته داسې نور جرمني ممالک دي دغه هغه ټول په میډل ایسټ کنټری باندې دا وی سره فارن پالیسی هغه سره انټرنیشنل ریلیشن خصاتی س د خپل مفاد د پاره نیشنل انټرست د پاره چې موږ له دغه تل موږ له خپل مقدار باندې کې څنګه چې رشیا وګوري کرن کې پاکستان له چې کم تیل ورکی هغه د چاینا په کرنسی باندې ورکی یا خپل کرنسی باندې نو پاکستان رشیا سره مطلب یو نارمل ریلیشن شروع کو سٹارټ کو پاغي باندې امریکا لګه شان خفش ولا چې یاره موږ د ډالر کې دا کې یا موږ خپل سیستم برابرو نو دغه شان د تیل یا د پټرولیم چې کله یو ملک دغه کمی راشي یو شارټیج راشي دغه ملک ټول سیستم هغه ډیسټرب شي هغه مکمل بلاک شي نو لکه موږ چې وګورو روزمره ژوندګه کې چې وګوري یا ګاډي کې یا موټر سایکل کې یا داسې بل ټرک وغیرہ کې هغه پټرول ختم شي یا تیل ختم شي یا پلار کې یا کور کې دغه سیستم بیا ګاډي ته هغه موټر سایکل ته هغه سیستم ته به څومره تکلیف راشي یا کارخانه ته یا فیکټری ته دا شان کې یو ورځ لا یو ورځ صرف د پټرولیم یا د آئل پروډکټس هغه بلاو شي په یو ملک کې خاص کر پاکستان کې نو بیا څومره نقصانات کیږي څومره دغه کی ازاري بیا کیږي اوس راځو اف دیر از لیک اور شارټیج اف آئل دین دیر ویل بی نو سورسز اف ٹرانسپورٹ اینڈ کمیونیکیشن مینز انکلوز مشینری فیکٹریز انڈسٹری اے ٹی سی چې کله یو ملک کې په یو ریاست کې یا په آر یو دغه کې هغه کې د آئل یا د پټرولیم چې کوم دغه شارټیج رالی دغه کمی رالی دغه ټول د ملک دغه سیستم دغه چې کوم ترانسپورت ترانسپورټیشن او کمیونیکیشن سیستم د چې کوم د امدوره په تکغه میدانی مزل کغه هوایی دغه دی کغه د بحری جهه بحری مزل دی مطلب کغه واټر سیستم دی کغه لینډ سیستم دی کغه ایئر سیستم دی دغه ټول مکمل طور باندې ډیسټرب شي او د ملک د ټولې کارخانه دغه کوم مشینری سیستم دی هغه د ملک د کارخانو کوم سیستم دی انډستریل دی هغه به ټول مکمل طور باندې په نقصان طرف ته لاړ شي تاوان طرف ته ولاړ شي او بند بشي ها دیر از لیک اور شارټیج اف پټرولیم پروډکټس ان پاکستان د بدقسمتۍ د وجینا د بدمرغه د وجینا د پاکستان س انټرنل ایکسټرنل فیکٹر دی چې پاکستان کې نه سبا د تیلو او د پټرولیم چې کم پروډکټس دی دغه چې کم پیداوار دی هغه ډیر زیات دغه شارټیج راغلی دغه کمی راغلی دی دغه چې کم کویان زمونږ چې کم پنجاب علاقې بلوچستان سند علاقې کې چې وي هغه مطلب مکمل طور ډیسټرب شو دغه اوس هغه پراپر مقدار سره خپل مقدار سره اوس خپل پای پرسنټیج هم نه برابرې مطلب ته نش برابر دي نو دغه ډیر زیات وجه کېدای شي زمونږ ملک کې ګیس ولې ختم شو چرته لاړو دا شان آئل پروډکټس او پټرولیم پروډکټس ولې ختم شو دا به دا ټول ټاپک به موږ په انرژي کرایسس ان پاکستان د پاکستان چې کله د تاوانې پاکستان کې کله د تاوانې بحران رالی شارټیج نو هغه څنګه راغی هغه کې موږ به ټول دغه کو چر دغه شان ګیس ولې ختم شو کول ولې ختم شو دا شان پټرولیم او آئل ولې ختم شو اوس راځو ایریاز آر لوکیشن اف پټرولیم آر آئل د پټرول او د آئل چې کوم دغه پروډکټس دی هغه د په کوم علاقو کې دغه کیږي زیاته په کوم علاقو په کې پی کې کې د دې پروډکټس نشته لري د کیان د دې دغه پروډکټس نشته کارخانه دا زیاتره په اٹک علاقې کې کیږي دا پنجاب علاقې دی جیلم شولو ډیر غازی خان شولا کونسل شو توت شو سرنګ قازیان او ډکان دا شان د زیاتره د سین او د بلوچستان هم د سوري د پنجاب او د سین علاقو کې دا زیاتره د دې چینی دی د دې کیان دی د پټرولیم او د آئل هغه مو نن سبا ډیر داون روانې خراب حالت ته روان دي مختلف وجوهات کې دي شي هغه بیا موږ انرژي کرایسس کې ډیسکس کوو بیا راځو امپورټنس اف د آئل اف پټرولیم بیا چې موږ یو جنرال سوچ وکړو یو خبر وکړو د آئل یا پټرولیم خلک وای کنه یا په سیکل به چلے ګم دا سه پیدا به ګرځم دا به کوم هو یو ځی ته نه نه چې کله یو ملک کې د ګیس یا د پټرولیم یا د کول یا د آئل لاغې چې کوم نو پروډکټس دي هغه کیروسین آئل دي هغه موبلین دي هغه داسې ډیزل ټایپ شو
نو دې کې لکه کمی راځي یا شارټیج رالی د مل ټول سیستم هغه ډسټرب کولی شي. مطلب زمونږ باډی شوله زمونږ جسم شو خامخا موږ مختلف د ګوړې شربت هم څکلی شو د روخبزې هم څکلی شو داسې د لیمبو داسې نور مختلف ځان له پخپله کور کې هم تیارولی شو یا بازار کې تیار د ګنو شربت شو دا شان خد دغه زمونږ اوس د اوبو یو مثال موږ والو تیل والو صحیح ده د اوبو ته بار بار څکه نو خامخا تا ته لکه دا شربت شلی دا نور مشروبات دا لکه دا یو ډیزل شو کیروسین آیل شو موبلین شو دا هم خامخا که ته ډیر غریب هم شي که ته ډیر بېوس هم شي دغې ته د خلکو زړه کیږي او که زلم ونه شي ځان له چرته کور ته ام راوړي یا سیو راوړي یا نشپاتې یا داسې بل چا فروټو ټایپ کې بل راوړي ځان له هغه شربت دغه کې خپل د باډي چې کوم د جسم چې کوم ضروریات دي هغه پوره کړي دغه دغه باندې سیستم باندې. نو دغه شان د تیلو یا د پټرولیم یا د کیروسین یا ډیزل داسې نور د پټرولیم چې کم پیداوار دي پروډکټس دي دا هغې کې لږ کمی راغلی زموږ د مل ټول سیستم به هغه ډسټرب شي ختم به شي. مطلب ته دا زموږ د ګاډو د ټرانسپورټیشن سیستم ته ودروه یا کمیونیکیشن سیستم دا ته کم از کم یو هفتې دپاره یا لس ورځې دپاره ودروه ته بیا زموږ د اکانومیک کنډیشن ته وګوره ته بیا زموږ بجټ ته وګوره ته زموږ بیا نوره پر کیپیټا انکم ته وګوره ته بیا زموږ آر یو سیستم به ډسټرب شي که هغه پولیټیکل سیستم دی که هغه ایجوکیشنل سیستم دی که هغه اکانومیک شلو که هغه سوشل شو که هغه بله ټولې زمرې هغې سره ټول پین او سیکټر هغې سره ډسټرب کیږي. نو د تیلو د پټرولیم ډېر زیات اهمیت دی. دیس آیل فیلډز آر سورسز پلی ان امپورټنټ رول ان میټینګ د آیل نیډز آف د کنټری او دا زموږ د مل چې کوم د پنجاب او سند کې چې کوم د تیلو دا او د پټرولیم چې کوم انډستریز دي د هغې چې کوم کویان دي د هغې چې کوم پروډکټس دي دا زموږ د انرژي ډېر غټ ضروریات پوره کوي. مطلب دا دی چې موږ د تیلو یا د پټرولیم بغیر یو ځای ته چې ځو مطلب یو دوه کیلومتره مزل چې موږ کوو هغې باندې موږ تقریبا بیا ګنټه تیرو. نو اوس چې لکه تیل یو سورسز دا ته موټر سایکل کې واچو یا ګاډي کې نو هغه د دوه ګنټو مزل او یوې ګنټې مزل ستا په پنځه منټه کې یا لس منټه کېږي. مطلب د تیلو او د پټرولیم د اهمیت نه انکار دا ناممکن دی. بیا څه کوو ډیلی ټرانسپورټ اینډ کمیونیکیشن سیستم او زموږ چې کوم د ډیلی درآمدات دي مطلب مواصلاتو سیستم دی یا ټرانسپورټ دی کمیونیکیشن سیستم د دې نه دا هم زموږ د داس رول ادا کوي دا زموږ د آیل او د پټرولیم د وجې نه زموږ دغه ټرانسپورټ او کمیونیکیشن روان دی. مطلب یو رکشې والے شو یا چنچې والے شو یا دا سوزکې والے شو یا تیزرفتار رکشې والے شو هغه باندې ته پنځه ورځې تیل بند کړه یا دغه څومره دغه د کور سیستم به خراب شي دغه جیب خرچه به دغه شي دغه ختم شي دغه د مړي ژوندۍ چې کم نظام دی هغه به ختم شي. مطلب چا سره به انټریکشن یا تعلقات نشي ساتلی هغه به منټلی فزیکلی به هغه ډسټرب شي دغه بچي به خوار وزار شي د هغوی ایجوکیشن او اکانومیک کنډیشن به هغه خراب حالت ته لاړ شي. نو د تیلو او د چې کم د پټرولیم دا د انرژي یو غټه ذریعه ده یو غټه حصه لري د دې د دغه نه موږ انکار نشو کولی د اهمیت نه موږ انکار نشو کولی یو امپورټنټ کمپوزیشن یو غټ کردار ادا کوي د ګیس نه بعد بیا پټرولیم او آیل دي. ها انډسټریل امپیکټریز او د زمون چې کومې کارخانې دي کومې انډسټریل دي هغه هر یو قسمه کارخانه ده تاسو ګورئ دغه زیاتر په آیل چلیږي په پټرولیم او په آیل چلیږي. ځینې بیا داسې کارخانه کمی کارخانه هغه په زیاتر تقریبا 80% 70% کارخانه چې پاکستان کې دي دا په پټرول یا په آیل چلیږي. دا شان به د بیلی هم تقریبا دا بیا 30 یا 40% دا په بیلی چلیږي. دا شان څه کارخانه په اوبو چلیږي هایډرل پاور باندې دا نور ځینې کارخانه په سول سیستم باندې چلیږي ترمل سیستم باندې. نو دغه ملګرو د آیل د پټرولیم دا د انرژي یو غټه حصه ده چې زمونږ تیل او پټرولیم هغه سخمت لري ایریاز لوکیشن په کوم کوم ځایونو کې واقع دي او بیا چې د شارټیج یا کمی راشي بیا زمونږ ملک کوم نقصانات سره مخامخ کیږي. نو دغه نقصانات او دغه وجوهات په بیا موږ د کوچ پاکستان کې پټرولیم او آیل دا ولی ختم شو او دا چرته لا یعنی پر نور ملکونو وتختول زمونږ لیډرز وتختول یا چا جاګیردارانو یا خانانو وتختول دې وجوهات په موږ ټول په انرژي کرایسس کې ډیسکس کوو. ثانک یو سو مچ. السلام علیکم.